تزواني من نصیب شا خخو پخوانی وختونو چې چا به مسافر له ډوډۍ را وستنو زمون غونتې اوسګار خېلو به مو سره په خوراک کې جیله بوکو لا دغه پخوانی وختونه چا دې تماشا او پخره څنګه ځوان اخی ولا مې دې نن ته راځه ما څنګه سمه چې خدي زه خې مزواني نصیب شته څنګه و شکر دې ټیک ټاک بالټې دې درو خړې لکه چې مې خو پېډېر کړی نن نه ما نن سبا شي کوم دې کنه مې خو مړیا چولې دا ته په خوله باندې بلکې وګوره کنه مش شل کیلو بني او دا لاسو می خو پای دی ځواني نصیب شاه نو ستانه پیسوزی یو لاس کیلو پکې وبور واچو او بس په بیا خو نه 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 ما ګوننګارې ما ګوننګارې فلین شو پچاچا زه کوزا غلط کارونه نه کومه خکنه زه ګورې په پای کې وبنا چوما زه چې دینو وبو کې پای چوما ځان ته ګوننګا بچ کوما او بل خبر زاده کنه نن سبا ګورې پای کې څنګه ما چې نشته دی بس هغه ټیم پاس کو او ځواني نصیب شاه ما ته پته را چې ته غلط کار نه کې زګه خو خو ورځ مخ کې راته ور پسی یا دا خبره دې ته پختو کا پیس کی وبس کو کنه یو پاویزه تیرا چې دا وجود هم لږ غوړ شي من پای تا نه زار تا نه قربان خو زه دا پای کو ته ولما کنه چې مرغه دا بالټې کنګال کی کنه نو ان شاء الله تعالی کا الله کلی خیر کنه هغه کنګال شي وبني دي اغم ګولې د سوتو په یو نه ګولې کم ني اته د بیا زل ولا مخه هم دل تکې نه تک زواني مې نصیب شاه د شاګولي مثال د ایشیدل وبو ده چې هر سونه جوش ورکه پیره وي پینه راځي هغه ټوټلې ځکه مې چې دکان ته ځې نو دا سپیا کې بار په نورو غواړم هاي هاي په کوم ورځ نه زما د لور واده شوې دي نو دا کوم کار سکو زما زوی زما ته تاسو وکنه خو
مني بقى لك سوا تزيما انا الولا جردي قطر عجل ما قولي ما خلقوا يكار لكي ها ذات نما نمبر بريدا مدى زوالي نسيسا يوكار كتول الدنيا كنت ها وكي هو لنكي نقدم لا واحد او بسي لكم تو استاو هناك انا استدي ودي توقي زو تيوكنا نو سوكتي مدى زو تنيا دوم كنا من فرديسو بوليسا لا دا غا يزوني سي ولا يزوشي بدين يوفاكو مدوكو لفرغوني تكيلة ما نيسي فريدا كان زواني نسيكشا تقاو بيبا سو خرسي يلا كخدي من نغل يسيتنا وفتفادو في فوضا خاسوما بس كاتوري لا كجزاي كم دلو كاتوري فريدا كان زواني نسيكشا ما يكون دا قاو بيبا لزفا دول سروبي باني فو خرس كم نوبيا نو كدام الهواخ يا سما تدويا ويدا خلت فتفادو لانجيجي شفا دولة سوزاي فوضا ما ناخي يا فاين شو بتاشا زواني نسيكشا ترسم غطا كان رسم غطا نو اخي سيني غطا نو ما بوي خوكا كان سيني غطا تجي كخو يا توخا يا كان نو دسا غو خير رد شاتا باسارة تريكي نشام خودي نو غطا وشا سيجا تلزاخي من كان نو بوي خوكا نو بويون دي كان سيجا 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 نو سوا لاك تدم در واخلا مزو خزور كدمون ناخلا ما اول بيو تروكي سوركي وشوي وصرا بالوا پخكي چرا خیر ته زما له غوړشي څخه دماغ باندې صحیح کار شروع کی داسې مشوره بدر کوم چې یاد به اوساتې بچا څه کارو کا چې تاسو کارو کا ته پدې کټ کټ کې راشه دی خو ته پدې کټ کټ کې نه او زما او د ټول کوچو ا الیا دغه په کومه کنه او د رورما خو صحیح طریقه به تاسو کې وخت به نه کی نه بدل نه غوړې نه سیستا او یا لکه څه چې کوی دل په تو واټو ما او کنه ما دې لیکه کارو کی او کنه زمانو مم تماس میټرک فیل اوس باندې شاګولی دی شیدل وبونم پیروي وباسم ته سر نه اخري دا چرګټه چاله پخې په دې وسوک مل مراغه ګول چې نه پويږي نو نه غرز ته تاسې کارو کچې دا چرګټه پوخکا او ورسا الوا پخکا وروستو باندې بیا پوي کم کجام دا واخلا نو اوس می پوي کا کنه نو لا چې په پلا نیم پوي نو تاسو څنګه پوي کم هسه مم سر دروندې چې ته ولټه بوټه خبره شروع کې نو لا ورسره دشي ویم خوده دي سپکی خدا سے کارو کا فیلان ته داس یو کا چې دا چې ګوټه سور کا او وسا الوا په خکا تاماسی له ولم تاماسی له د ګټي چل دا ته خی ابې ته په واپس کې د خی لا دوم کنه نو په کابار کې د داسې سپکه غونتی کپره ګورم چې ساي د سر دا درنوالي دا شکایت ختم شي کومولا زه دا نن کومولا دي دا سر دا درنوالي ختم کی همیشه همیشه تر پاره یم سم بلای بلای سګی خوري موري موري زما دا نه نه زه خو جاري نه کنه تا به ته ضرور ته ویلی ویلی کنه ای وای زیاد چالاک مود لور دا ته دا نه پیجنې زما په وړاندې چې څنګه کړم ماري دي نو ما ته پته ولګي چې دا څنګه لا کې دا نه نو خو ما دې ته ویلې سړي چې ما کا پس پس کې جوړ کړی دي نو ما لا پاتې تعال نورم تو فی درکی مې ته تاسو خوراکونه راوړی او زه خورم ا تاسو څنګه د وخت کیږي سپاک اوس ما تاسو دې کوخه کړی دا په خو په ټول څه په زه څنګه تاسو نو ځواني نه څه اورا په بازار کې په ډبو کې چې دا په خرڅي غا وا وا دا څومره یلا که خدای مې نه غلطه کنه نو کچاپو ځواني نه څه کوم دا کچاپو زله زه په دوره کوربه باندې خرڅوم نو بیا نو پتا خو یې ښه خبره مې خو څنګه بیا خرڅوم پدې خو مې پوي کاکد وا خو را کنه ځواني نه څه ته بدا شکارو کې چې ډبي و جوړ کې افنې په ایمان چې تا دې خبره وکړه ډبي و جوړ کو یا لکه ډبي به څنګه جوړ کو د ډبو ماشين چې نشته او په خبره دا کې دا په پیسې پکای ځواني نصیب شه
میخی بورتا خرسی ای گوگو گوگو مکمل دی مازغه کانه کی چی میخی خرسی کو نو دا خیر سدا پای بده کم زنه رازی ها ولا دا صوت خو من نو کلی ورگا یو بل کار بو کو کنه کری خو خی نو زون پدی کلی کی دا انگریزی سکول نشتا انگریزی سکول وکولو نو انگریزی سکول خو پرانی زو کنه خدا یا تو ویا چې ما له انګلیزي نه راځي چې سره وڅکو دا چې چا پرانیستی دي کنه نو هغه له کوم انګلیزي ورځي په دې مې پوهیږه کنه چې کوم ځای کې به پرانیزو ورته ځواني دي نصیب شه دا د ملک بابا د اجره د سره پاره ده ټول ورځ په کې اوسګار خل ناس دي کټونې او شلول یو له شل سره او شنې جنډې به وایو او یو بورډ بدله جوړ کما او بلې کوم په شاګل ماډر انګلیزي سکول اینڈ کمپیوٹر اکیڈمی پر شاګل انګلیزي سکول باندې خو پوه شو ما خو دا د کمپیوټر کبڈی داسې چې کمپیوټر کبڈی نه کمپیوټر اکیډمی په خو انګریزي سکولونو کې همدا اکیډمی شته دی دا کمپیوټر ولا او ماشومان ته ښه آلات تعلیم هم ورکوي خو موږ خو باسې نقل کوو لکه په دې چل باندې به موږ درانه درانه فیسونه اخلو آفرین شه او پتا شه مله چې ستا غوندې هوښیار بنده چا سره وي که نه نو کارونه نه بندېږي کارونه به د خیره روان دي زه ځمه که نه خپلې مرغې سره سلا کوم که نه او ورته وایمه چې سکول پرانیزو نو بچې چې دا ته وي پرانیزه که نه نو بیا راځم او تا ته حل وایمه بلکل ځه مرغې سره نه وایم هغه چرګ چرګولو سره هم سلا وکړه خو چې زمونږ دا کار روان شي بېروزګاره وي ملغير وملغير تشفي ملغير ايه دايما دايما ومباركسا ومباركسا بابا يقول دي ابوه تون نخلاص شوي ايه انجليزي سكول كلها هو دخيلة صدع دي رزياء تقاتها دا باكي سو دي رزياء تقاتها دا نوالي ماذا تا با انجليزيكي ويل ها انجليزيكي ما تخبروكا تتبين نبويكي نخلانا سكا دا خداني باكس دا خماتا وسم دي بتنخ كاري داسي يوتوسي دا وبابا كي واتوا که داسې دې سوچه پای په دې خلکو باندې سکل شروع کړه ازمې به خراب شي او ګناهګار به ځېمه بیا به ازار ماته کوي چې دا خېټه دلته خرابې کړي ګناهګاره وم ما ای دا به وشي زه خو وایم چې تماسې درته ډېره زیاته ښه خبره کړې ده خو د ګټې بس دوه میخې پرېږده نورې ټولې خرڅېږه ای په سکول کار شروع کړه یم زما د خولې نه دې خبره وشو کوله زما د خولې نه دا چې د خیر سړی د مغل اعظم جوړه د اغوستي که نه او د سکول ته را روان یې که نه نو د سکول دا ټولې استادانې وي هغه د میخو مالک راغ نه شته د هغې دا څه ورته وایي د میخو مالک یې شتري فلور ویم په دې شتوکالو کې دې داسې خندا نه ده کړې لکه څنګه دې چې اوس وکړه داسې خندې لکه چې لکه چې څه چې میخه چینګم خوري ګوزارونه کې بوي ګوزارونه کې نو داسې را تماس کاکا جي نه نو ځواني نصیب شه ما سره غلطه خبره وکړه چې سخر دې د انګریزۍ سکول پرانیزي نه نو هغه میخو سره به څه کوي څه کوي میخې به لاړې شي بس دوړه به شي نه نو دې سخر کاکا جي له مې وویل که نه چې ما په سکول کې استاد ولګي ای ته ځواني د میګو خوراک شه داسې خبره دې وکړه چې د نه منو دوده تا له خو پښتو هم سمه نه درځي او چې دونه شوق دی د استادې سره نو لکه زما به دې میټرک فیل کړی و که نه مالا ستا منی منی کنه اسم د وړو سکول دی د لیب خو به د چانه چانه زده کم اسم ماشومان دي سبق به ولا خیب کنه د سستر کله سستر کله پاک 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 ته مستر کله سستر کله پاک او با کوم ور سره خبره او با کوم ور سره خبره اوس به لګی اجازه را کی چې د ملک بابا له ور شمه سکول د پاره ته اجره غواړم وی سړی کې نه ما سره زمانہ ومستا انتظار میکولو تما تا دوای چې د ډولکی غګلو ته عجب سو او ځواني نصیب شه داسه تماشه نه جوړه کړو په سپوري کې نه کا ګوره چې کوم ځای کې ستا عقل کار پرې دی کنه هلته زما عقل کار شروع کی دا مې دې لپاره دا را وسه دې کنه چې کلی خلکو ته پته ولګي کنه چې شاګول چې دې شاګول انګلیزي سکول پرانیستو او کبډی پرانیسته او ولا دا خبره خو زما په عقل کې نه و اخر دوی ستو میخو مالک ما څنګه خو نه دې کنه کجام لا واخله الیکا
یو کان نکو سکار تزوانی نصیب شا زدی راغدی خلکو لا یو الولا انگریز تکریکو ما د سکول بابا لکی الولا انگریز نکنا ولولا انگیز زوانی نصیب شا ته پی پوی شو کنا نو چه ته پی پوی شو خو دیبن پی پوی شوی کنا تم لکا زمان دمی خو کنا نکنا علیه چه کنا زوی هم داسی الولا انگریز تکریز دی خلکو تکو ما که شپا پا شپا پل بچی داو لیوزم پا دی سکول که داخل که کدام لاوالا داخل یالکا د تعلیم افتاو تینگ لوخه گو شبا یالکا ته خو داسی دولکی غگی لکا چی میخه کچی تاواز کی ته خدای نک بخدا دولکی سوک داسی غگی سا چل دیمانا سی دیغا پویوم کنا لگ یو منت سی زما مشرانو کشرانو او ماشومانو خبر دادا مالا دا خدای نک بخدا دا الول انگریز تقریبا زکو مو کتبا کی دا سکول مشر تی سرگرا مو کزیما میخین سیب تقریرم توکا خو لک پخشان خویوکا کنا لاسون اوپڑا کوئی او دا خبر دی خوکا اخی دویست می خو مالکم سگب خو نه دی قدم دا وا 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 ازمارونو مشرانو او کشرانو تاسو ته دا پته دا چې مونږ نن دلته رسد پار را جمع شویو د دې د پار را غون شویو چې مونږ په دې کلی کې یو زبردست انګریزي ماډل سکول چې پکې کمپیوټر اکیډمی می دا پرانیزو لاسونو پړه کوي دا انګریزي ماډل سکول با ستاسو د پارا زمونږه میخین صاحب شاګول مجی او جی شاګول صاحب پرانیزي په خپل خرچ باندې نو اوس به نور خبره تاسو ته شاګول صاحب کوي او نو زمام شرانو کشرانو زو تاسو ته اول انګریز تقریر کوم او په دې تقریر کې به تاسو ته دا وایم چې زه دوی شو می خو مالک ما شګب نه دی قدم را واخله او دا خبره مم ده توک ما کنه چې ما چلم ګلې پپې کوبنه دي ګډي کړي څه دا توخه ته باندې څه دا توخه ته تاسو خبره خپل تقریر جاری ساتي یا دا بیا دې لکه د می خواري واچو دا کنه زما می خمر یې چې او ته مې چې تا کې دا عادت ګلې دې خراب عادت ته پریز خلک پوي کما چې دا ما شومان شپه پشپدا وني چې داخلي کې ته پکې پاتک سړي دا وکی نو زما خو ګورونو مخ کې سيتي دانه ایشو کنه او اصل کې شاګول صاحب زکه چپ شو چې تاسو لاسونو پړکا نه راځینو لاسونو پړکو ویل او نو زما الول انګريز تکریز دا کنه چې په دې علاقې کې یو زبردست انګريزي سکول پرانی زما چې په دې کې به د کمپیوټر کبډیم وی او نو ما دا خبره کوله چې مونږ به ماشومان له سوچه پای ورکو چې د کمپیوټر کبډای ته تیاری یاد کړه ورکا ډنګ مالا پری دا کنه پری بانکا مالا بیا دې کچی په واس کې ډول کې وغوړو څل دل مې چې دا چې مکو ځان سره به د پایو لوخي مرو یې ښه چې څو دې پایو لوخي نه کنه داخلي لرا شي وای او داخل نو پایو لوخي باندې د پای بس کې وړي بیا هر څه دې بس غر کرا زه بس دا بیا راشي ښه داخلي د شپې شپې خپل ما چومان نو داخل کې ښه ویم خوري شمشور لور مې بختوره ده کله چې مونږ راو ده شوی ده نو خو ورځ مې ته ونه لیدا نه نه خوري مطلب مې دا ده کنه چې خې ورځ را باندې راغلی دي یو خو مې په دې غاغ مې رات مړي باندې درد ده چې سم خبرم کوم نول تته نه وزي هي خورمانه خوري د سر را باندې درون دي اډو حقیقي نه مرما وای خدایا خوري الله استاره سر دا درونواله زما په سر کې دي الله دې اسم مکوا الله دې توتنی زوی په ژوند دې لرا خوري سپینالی در کار نشته چې نظر د ته ماتم د نظر شوی کنه نظر را ته ماتوا د کلی دا زنانو سترګې را پسې شوې دي مونږ وړو د پر سکول جوړو کنه نو د کلی زنانو ته پته لګېدلې ده چې مرغه د سکول مالک شوه آی های سپیرو سترګو خړو وای خوري الله دې اسم مکوا اوم دې مبارکې لخوا زم راغلی مکنه زهیره مشي الله دې په انګور خوشاله کا خورمانه خوري تا خو به دې کلی کې ډېرې ښې بدې کړې وي خو عقل درته چا نه دی خولې اے چې سوچا کرم بارکې لزی نو تش لاس نزی چرته د میټی ډبه چرته د برفی ډبه یو سې سړی اے ام تبه په خخکاری کنا وای خوري برفی او مټیا نه تا نه قربان هم حوالی چې اول تاسو کوم چې اسکول خبره رښتیا ده کنا وای نو ولی مونږ ته درو وایو سو اخر د دغه اسکول مشره ماستر بیم وای خوري کزما په دعا کیږي نو الله دل د دین او چته درجه درکی مونږ د باندې خوشحالي ګو
خورمانه خوري دا راته وایه چې زه ماسترانو په شان دې استري کړې کپڑے واچم اے نو بیا وزه مالک ښکارم کنه وای خوري ستا عمر لا سره دغه 50 کاله خو کار د شپې ته څه خوري په دې غاغ میرات مړي باندې می درد چې سم خبره کوم نو هغه تن ولټوزی ویم ښکاری به دغه 50 کاله الله دې خوشاله ک په دې انګور باندې ستا دې انګور له دې خوده ډېر عمر ورکی که زما په دعا کیږي نو ستا د باقی عمر دې خوده ستا انګور ته ورکی پتا خو سم تیر ده زه هم دې راغلم چې الله دې باندې د سکول بختور کیا نو لازم دې باندې ډېر زیات خوشاله دې خوري ته ته تن پلار ته وایا چې د سکول کې استاد کیا نو استاد دې باندې ډېر زیات خوشاله وای نو ورته وبو هم کنه خو چې زما زوم عمر کله راځي کنه چې ګوره تش لاس را نشي تش لاس کوته را تک سپیروي وای خوري تش لاس پس لا راځي اخر ستا زوم دې کنه نو اوله اوله که خدای دې دارو دارو کی زیا الله دې شمشو مو لټیر عمر ورګین خیرات وکړلو او کنه موري موري خدای دې زما خوای خوخه لډیر عمر عمر ورکی زه په ډیر ګران ما دا چې خسته زومګه خو خدای هر چاله چاله نور کوي کنه او که زما قسمت خراب و چې ستا د غالي شو د دې جواب به مې درکړې و خو مور ته بل وي چاړه جب موري دا څه پس پس تل ګولې دې دعاګانې کوم تاتا انا لوري الله دې دغه دستر کو ساته ورشه اچر ګټه راو نسا نر الله به لال کی او به خخ کله سرکا مور له دې مولېګه او په خپل مخره الله تا نظر خموري لمس که خدای دې د مور زخر کی او کنه موري موري یو پتونګه و پکې منګ منګ وو قوانی دې نصیب شاه یو و پکې دکان پرانیزو ستا مطلب دې چې د پایو کړېبم پکې ولګم په ماشومان باندې پم خرڅوم کتم دا والا می خینسب عمر ادم خو مسغلی دې کنه زته سمو ته سوي زويما چې ما شومان دا پاره دا کاپو پنسلونو کتابونو دکان په کار دی نیم پنی مګټه دا پکې پويګه مشريا پويګه ماخه پنځيشتو میخو مالک پاتې شوم څه ګب خنه دي کتم لا واخلا ولي دروالم خدای سم دې توبې کتم لا واله مطلب می دالي چې ته مخ کې خبره کو چې څنګه چل دی څنګه چل نه دی خبره کوې ها زواني دي نصیب شاه مخ کې خبره دار یو په کولوکو کینټین د چیو او د سموسو خیر ته پاره کې چې کوم نه دا په یو کړېم لګولې او مکه سما خبرې لا راځي کنه کتم لا والا خبره ده کنه چې بس ټیک ده بس ټیک ده په کې مطلب یې کړېم د پيو کړېم په مکه دا کوم ها نو بیا ورپسې بل دکان دې د معصومانو لپاره د یونیفورم دکان نو ستاد دلته اوس مازه بيخي کار نه کوي کنه نو په سکول کې اوس فارم د څه لپاره پرانیزي ته ما په دې پوهېږې کنه دا راته وایي ځه چې د چرګو فارم به یو که د میخو دا څه په ګوګو مې سره دی زه یې د فارمونو نه راوباسم او ته بیا فارم فارم کې دا د سکول ډرس دی د ماشومانو هغې ته یونیفارم وایي جامې جامې نو په دې خو پوهېږم کنه څړیا بس د ترسي دکان به پرانیزو دا دې مطلب دی آی ته ځواني دې نصیب شه خدای دې وبخا شل زل دې خدای پاک وبخا به داسې کار وکړو د بره کندې غفور نه دی هغه چې دی کنه هغه ډېر ښه جامې ګنډي کنه بس هغه به راولو پنځه شپږ سوه میاشت به ور ورکړو قدم لا وایه دلته خو به قدم لا نه راخلم ولې چې دا سړی پتلون او کوټ او دا سو ټوټای وایي دا ګنډلی شي یا دا که خدای مینه کړی چې مخ خو به د مړو کفنونه ګنډل کړه اوس خو به مړه چل زده کړی اوس خو به ګنډل چې د خیره بس وته بوی بس راځي دي قدم لا وایه خانو بیا بس افتتاح پاتې شون تک تک کې لوی لانجه چې دا کنه پتا کې دادا همیشه د پاله تا کې لوی لانجه دادا چې څنګه څه شی به تا نه خام پاتې کیږي کنه مړه نو ته په آرام خو کې نه کنه نو تا دا زنګو دلته مونږ څه دا زنګو دې ماته دا اون داسي مزه کې نه کنه نو دا ستاده کړی د وجری کټ خونه نه نو مخ کې سره پوي کې کنه سره چې دا څه په مزه پکې نه مداسي بچا دا غره او بس دا څه وین خټه ما وین خټه به هم زنداسي ها اوس د څه کار دی چې افتتاح د سکول پرانیستي ته وای پوي شو په دې خبره باندې ها ها دا پوي شو ما په دې خو پويګم را دغه به کو دا په کینچې باندې به پړې پړې کو ته ځواني دي نصیب شاه خو دې لپاره یو مازه سړې پکاره دا اوس مصیبت شو راته لوی مصیبت چې راځه دا جوړ کو او ته دا چا ماز غبه دومره زیات چې هغه مورا وي یو خدای میخین سیب معزز وی نامې جامې سړی تا د نامې جامې سړی تا چې سکول په مشهور شي خخ
نو ما نه پدی خو پویګه ما چې ما چوم خو نیمه چې ما چوم ما بچګه مکو زما کور وځای نه دا غی نه ده کنه هغه نیم سری دمونه چې کنه پدی کې ډیر زیاته مشهور ده بزبا کور وځای ته ویمه چې هغه خپل نیا ته وای په څنګه نیا براو یو پرې بکټ کی اختتاب هغه وکي ودشوی نو دکیغه منه زاته سه مو ته په ګړو وړو باندې سری بس دسه کارو کې چې کور ته لاړ شه کور وځای سره سلام وکا کنیا راولیو کنی ګراولی زور دم چې بار د سکول پرې دیولو باندې مړه بوډونو لګوما زماره ته بس بوډونو لګا او نیکو خو مې مرده او دغه به وکم د خزي نیا به راولو په دا بس خدای دې پکې خیر واچي مړه هم تا خو را باندې سکول کوه او کو لوکو مړه دا څه غم دې نموري چې بلان مې دوکان خرڅ کړي نو زه به څه کوم نو به څه کې خو بس استیکل جامو کې به ناستې کتابونه به خرڅ شوې پیکولې به خرڅ شوې سموسې به خرڅ شوې دا تو ته نه پلار دا راته وایه چې سکول جوړ شو که نه بس تماس لګیا دی هر څه برابرې د خیر جنډې منډې ولګولې د خیره سره بس صرف اختتا یې پاتې ده دا څه شی دی زروایه زما سم د سر دروند دی ستا سر دروند دی ویم خدای خبر چې د پیریانو د دې سر پورې د اوبو چاټای تړلې ده که منګې تړلې دی چې دا هر وخت دروند دی ګوره اختتا هغې ته وایي چې دغه پرانیسته نه کوي د سکول پرانیسته یادوم نو اوکه که نه نو څنګه او که نه تا سره سلا کوم که نه بغیر د سلا خو زه کار نه کومه که نه داسې حساب دی که نه ستا نیا نه ده صبرو ده ته یادومه صبرو ویم هغه غوښتم د نیم سیري دمونه اچوي که نه نو ما ویلې چې په سکول به راته د نیم سیري دم هم واچوي او اختتا به م وکړي نیا پرېږده آخر زه هم د سکول مالکه یم که نه ای ته اختتا به یې زه کوم چې دا کلي والا ښځې خو رانه وسوځي که نه ای رښتیا هغه تېره تېره مجمه نه ده هغه سر خوړلې د شملو دپاره مې دوڼۍ ته وغوښته ورکه روه او رایې نه کړه ګوره ویم ټیک ده ټیک ده خو د پونډې دې نه دي دا لږې صفا کړه په تېره کاڼې باندې چودې دي ټولې چودې دي ته بېغمه شه ما ځان له نکریزې راغوښتې دي ښه نکریزې راغوښتې نو داسې وکړه که نه چې ځان له یو تنبل هم راوغواړه چې سکول ته د خیره راشي که نه نو دا سندره بیا شروع کړه یو له پنځه پنځه چې وپېرونه شاګو له سکول ته نو راځی چې وزنګونه زویا پوه شوې که نه په لاره کښې به د مټیانو دوکان نه خواښې له برخې اوسي که زخري شي مورې ویم ولې به برخې نه اخلم اخر خواښې د چا ده مورې مونږ لاړ شو زه لورې الله دې مل شف د نظره مشي هو ګورې هېر دن نه شي مور ته دې ور یاد که ها پلار ته به مې هم ووایم چې تا سکول کښې چپړاسه نه والي او که نه لورې چې څه تنخوا راکوي که نه نو ستاسو په کار به راځي او که نه مورې ویم دوا کوه که نه چې سخر کاکاجي په سکول کښې استاد استاد ولګوي وای ولې نه اخر سخر دې دی چې تا استاد نه لګوي نو نور به څوک لګوي ځه الله مل شه خو لورې چې هېر دن نه شي ښه ته خو چې مور ووینې که نه نو هر څه د نه یې هېر شي کوې چې به ګوته پورې دل سور تا تړم چې یاد دې وي نه نه یاد به وي راته ښه ځې په مخه مخه مخکې شه لکه نه ناوې ته مخکې شه زه خواره وای خدای دې کړي چې مرغۍ د شمشو خبره ومني ګینې په باران جړۍ کښې بله مرګ راشه چې څوک د خښول هم نه وي مسیح یاره ته په خدای اعتبار کوې که نه ایله ما ته اوس ځان ښکاره شو هغه څه وي وته ځواني نصیب شه پرنسپل عمدکه اوده وګورې سم باندې چخ دی بس اوس دا خبرې پرېږه د میخین صاحب نری شه پرنسپل صاحب سبا به د خیره سره زنانه راځي انټرویو دپاره دا داسې شی دی چې زنانه ولې راځي د بل چا مخکې دا خبره ونه کړې په شرمونو به مو شرمې خلک وځي پرنسپل جاهل دی خو زه تا ته جاهل ښکارم څه ګپ نه دی ښه د پنځیشتو میخو جاهل پاتې شوی یم دغه مالک پاتې شوی یم قدم م راواخله بس اوس خو د خدای ځواني نصیب کا جاهل خو یې که نه او چې مسانو ته دا پته ولګي چې پرنسپل انپړه دی نو په مخ پورې څه حیا پاتې شي ګوره انټرویو به ته زه اخلم ته به بس دغلته ناستې پتلون ټایمای به یې تړلي چې پرنسپل ښکارې نمره یو نیم تپوس خو به چې خامخا زه کوم
او چته نالیک استاد پکې دانشي مړه خدا بس ټیک دتم دتا پوسو کا خدا را ته وای چا غنیابه رضی افتتاح را پاره نه کنه مړه ناراضی کنه مړه ولی هغه صدا صدا د سوکو د توتنی مور خپکیږي وای افتتاح را بزه لازم بس هغه دی راشي خو سبا سوکو را غواړه چې دا سکول بار جارو جارو کی چڑکاوي کی دا برنډې دل ووینځي زر اعظم نور خلکو سره وینزل دا وینزل کو چې میخي وینزل چم نو دا باندې دې په خپل وینزل چم او دا دره په یو پیسې خو په خلکو نه چم ویشل زویا دا برفي په سوچا وړو کې خو جوړه ده کنه او خوخي خوخي ډیره مزیداره مزیداره ما په لاره لاره کې اوسه کلا اوسه کلا نرولا سدي خزي خزي ته سکول ته لاړ شه سکول به مو ویني اوه پلار ته مې ځانه مخایا رمداده لاړم خزي خزي وګوره ډوډۍ ډوډۍ ځان لا ځان لا او نو خوري ها داري راغم راغم موري جوړې تم را باندې تنګوي چې په داسې کور کې دی ورکړې وای لورې رنده کړې ما تا وی زونه را باندې کړې ما ته څه پته وا په مو زر ته پته شته اسپیرا سوې سوې دل دې چارا غلې راشه وای موري مکار خورا سره ډېره خوګه شوې ده راته وای پلار ته دی وای چې په سکول کې چپلا سره واخلي جبې به شي د سکول پسې دا سکول سمون غو ماته ګړو د پاره نه دی پرانسته خپل کار وکي مورې دا خبره در تمام کوله خو پلار ته می وای کنه چې دا نورلا سکول کې بڑھتی کی اسی بیروزګار را ته ګرځي ته بے غم شلورې غم سرسترګې لري اخر زوم می دی تکې نه چې زتا لا چا پخې کما او کنه مورې سره مرا سره غې سپیره جام کړو تکې نه زوی ما وی شاګول کړه که خوخه دی نو چې دا انټرویو شروع Yes, I want to women. Khuda ta pata da ti prensi pulim. O ta te shakul kaka. O dam da ta pata da. Cha khed pinzis to mi khu malik patishem se kap ne de. Kadam la wakhla. Zwani de nasib sha. Zwani de nasib sha principal se mai kasta su ijazati chi da interview shuru. Ya da khode khatru ka interview shuru ka shuru ka khuda ma khu ka de na da ma khu ka la ka sama khwaza wa. صحیح خوځوا شاکول کاکا زما زغر کاکا جی نن تاسو سره نه زه تاسو په خوځې دی پاتې هم دا مخو کې په ما باندې دومره بدل لګي دومره بدل لګي یاد کا دا خان دی ودی زما زغر کاکا جی په ایمان تاسو کاری کنه لکه جوارو بوجه ته چې چا په زوره کمی څه خوځي وشا وشا مشران سره څوک تاسې خبرې کوي تا ته پته نشته چې اخر د دې سکول مالک یم او سرګرم پرنسپل یم که د مشرانو په مخ کې دې راته دوه دي کنه چې خر کاکا نو بازې کلی په تل باندې وارو کتم را واخله ځواني دې نصیب شه تکینه الکه سونه خزی راغی به لره ما خدیر دې ډیر دې نو ځواني دې مسا ځواني نه چې دوا درته کوم و بس یو یو را لګه چې انټرویو ته اخلو زه دې پارکې که ته پلاسي داسې کنه نو ته خو یو منټم په دې سکول کې نه پرېږدم یوازې چې پلاسي نه دی زوم دیم دی گزاره ور سره کوم نای کمنټ سر تا ستا سره یادې یو که زما سره یادې سر دې عزت ټکې دې راځي جی راځي نای کمنټ سر زما په خیال دې په پښتو نه ور دی صورتو وایم او کزه دې تاسو ته دا سر سر باندې ټوپې اګدل کارته کنه سر خو ګیدل وته نو ټوپې ځکه په سر اګدل وته ځواني میږي خو را پرنسپل صاحب کہہ رہے ہیں آپ آو بیٹھو بیٹھو تھینک یو ما خیلی جوړی پټینک یو آیا تھینک نو وی تھینک یو شکریہ ادا کړا ما وی چې دا تاسو ته زو کوم وخت ته نه کې ته فلای فلای ته خبره او دغه کنه زه بیا خې نو خبره به زو کوم خو ته دغه اپ کې ډاکومنټس سر یہ میری سی وی ہے میٹرک پاس ہوں اور اس سے پہلے بھی ایک سکول میں ٹیچنگ کر چکی بس ٹھیک دا بس ٹھیک دا ہاں ورو تو پارا جی رکھا ورو تو ورو تو خی ما وی دې تنخواه ته پوسټ زو کوم نه ملا توکی دا ته به دومره باده دا غلی ورده کې به خبره کې ساتو اپ کې لګ لګ وردو راځي زه خپل وسه دا غم مز زنانا تنخوا سونه په کار هي یہ کہہ رہے ہیں پرنسپل صاحب کہ آپ کتنی تنخواہ لیں گے سر کم سے کم 2000 مہنگائی ہے نا
او ایجی گرانی دو کم از کم 2000 خو وطن خارا کوي دا یو د گرانی دې لپاره دا موږ گرانی نیوونی دغه خبره وسره کوچ ملک یو 0 روپې اخلي کنه 0 روپې باندې کنه غکین وسره خبره ختمه میزانانا 0 روپې در کول کارته هه کنه نو کارشتل هوته هه نو 0 روپې دغه هو جايګا پرنسپل صاحب کہہ رہے ہیں 1000 روپے تنخواہ دیں گے چلے ٹھیک ہے سر مجھے منظور ہے منظور ہے سر سوک دے منظور سوک ہوتا ہے وہ تو زوانی دی میگی اخرا منظور ہوئی چھے بس زما قبول ہے رضا تنخواہ قبول ہے روی منظور اردے کی ہوئی اردے کی خیر ہے نو بس تلل کرتا ہے اور 0 روپے بیا روز تو چھے کارونہ کنہ سبق خودل ہوتا ہے نو بس بیا رشتل ہوتا ہے سر ٹھیک ہے مجھے اجازت ہے میں پھر جاؤں جی بالکل آپ جائیں جی حافظ نه ویل الله پامانه ویل الله حافظ ور خدای نو غم د ست دی نه نه کنه ما خلاص کا اواز کا وته د بوتار دی نو د اواز کا وته مال زر کو شوا خدای ویته ویته کی ویم خدای دا ستو ویم ویم په خدای باندې پارک ویم ز دې سلینا ویم ز څنګه ځان خلاص کم خلاص دې می ته زکه نشته چې زوم منه زوم یا د ک زوم منه وکنه نو مې په کاپاریانو می خرڅو دي راځه السلام علیکم سر وعلیکم السلام په خیر جوړ تکرخی کینه څنګه خې مور خپل دي خې ټیک ټاک هغه ته خې خې پرنسپل سیبریجی د زموږ د سکول مالک هم دی ما پنځیش میخې می ولې خرڅې کړې دي څه کاپ نه دي یاره خبره کومه کنه مونږ به استادان یې خلو کنه استادان یې خلو خو چې اتم فیلی ما خو لاسی دیم نظر کړی بیا تاسو څنګه پته ولګی دا چې زه تم فیلم مونږ ته د استادانو د قابلیت پته لګی کنه او کنه تاسو نه یو تاسو کوم دی د سکول سپیلینګ دی د سکول جی د سکول سپیلینګ سی کے ڈبل او ایل افلین افلین ما پاس کی برتی شوی ها برتی شوی سبا نه راشم رما استاد او کابل استادانو په موجود کې دا سکول سر چې ټول ملک پته ده کیونکی د خیر سره قدم را واخل ته ځواني نصیب شو زمو پرنسپل سیوم ډیر قابل دی کا استاد جو اپا کا کنه اخر د پنځشتو میخو مالک پاتې شو چې کاپ خونه مې څو خې کې ما دا ټیک ده سر خو تنخواه سونه راکوي ما ته منظور ده سبا لراشم سبا سهار وختي ده خیره ته به داسې کې کنه ناشته به ته دلته مونږ سره کې نه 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 ناشته به خپل کور کې کې ځکه چې ما په سکتي باندې ټوخه ولګېدو